बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम वंस अगेन। तاسو ته پته ده چې مونږه چپټر د پروټیسټ شروع کړی و. په دې چپټر کې مونږ دا ویلو چې یاره دا زمونږ سره یوکریاټس دي، اولني یوکریاټس دي، خو چونکې دا داسې دغه دي د ارګانیزمز دي چې دا په 5 کینګډمز کې په نورو کینګډمز کې دا نه فټ کېږي. نو په دې 5 کینګډمز کې دا یو کینګډم مونږ دیوله جوړ کړی دی ساینټسټ، نو دا زمونږ سره ټریشبین دی یا ډسبین ټایپ غوندې کینګډم دی. په دې کې مونږه انیمل لایک پروټیسټ چې دي نو هغه ویلو. اوس چې کوم دی مونږه پلانټ لایک پروټیسټ ته راځو چې پلانټ لایک پروټیسټ څه ته وایي. ټیک شو، څنګه چې د نوم نه واضحه ده پلانټ لایک پروټیسټ، یعنی دا پروټیسټ چې کوم دی نو په دې کې به د پلانټ په شان کیریکټریسټیک موجود دي. څه وایي؟ د پلانټ په شان کیریکټریسټیک په موجود دي. په دې کې مونږ سره یو کلاس دی چې هغې ته وایي ډاینوپلیجیلیټس. څه ورته وایي؟ ډاینوپلیجیلیټس ورته وایي. ډاینوپلیجیلیټس چې دي دا هغه پلانټ لایک پروټیسټ دي چې دا زمونږ سره یونیسیلولر دي. بله خوبي په دې کې دا ده چې دا موټایل دي. دا څه دي؟ موټایل دي. موټایل هغې ارګانیزمز ته وایي چې د هغې سره فلیجیلا وي او د فلیجیلا په ذریعه باندې څه کوي؟ حرکت کولی شي. نو دا زمونږ سره ډاینوپلیجیلیټس چې دي دا څه دي؟ یونیسیلولر دي، سنګل سیل باندې مشتمل دي خو موټایل دي. ټیک ده، حرکت کوي. بله خوبي پکې دا ده ځکه د پلانټ په شان دي چې دا اټوټراپس دي. دا څه دي؟ اټوټراپس دي. او اټوټراپس چې دي نو هغه ارګانیزمز ته وایي چې هغه خپل خوراک په خپله تیارولی شي، فوټوسینتیسس کولی شي. څه کولی شي؟ فوټوسینتیسس کولی شي. نو دا فوټوسینتیسس کوي ځکه دا د پلانټ لایک پروټیسټ دي. خو په بل طرف باندې که تاسو وګورئ نو دا موټایل دي. نو موټیلیټي چې دا زموږ سره څه شی دی؟ دا انیمل لایک کریکټر دی. کله چې یو ارګانیزم فریلی مومنټ کوي د یو ځای نه بل ځای ته نو دا د څه کریکټرسټیک دی؟ دا د انیمل دی. نو پلانټ خو په ځای پیکس ولاړي، هغه ګرځي نه، خو چونکې فوټوسینتیسس کولی شي نو ځکه غټ میجر کریکټر پکې خوراک تیاري ده نو ځکه یې په دې کلاس کې ورچولی دی. ټیک ده، مونږ ځکه ووایو چې پروټیسټ په یو کلاس کې نه فیټ کېږي ځکه مونږه دا څه کوو چې د چا سره ډېر نږدې وي هغه دغه سره یې مونږ څه کوو په ګروپ کې ږدو، لکه پلانټ لایک پروټیسټ، انیمل لایک پروټیسټ. ټیک شو. اوس په دې کلاس کې فوټوسینتیټک پیګمنټس کم دي، یعنی د فوټوسینتیسس لپاره په دې کې کم میجر پیګمنټس موجود دي. ټیک ده. نو په دې کې یاد ساتئ زموږ سره کلوروفیل اے دی، دغه رنګې کلوروفیل سی دی، کیروټینایډز دي زموږ سره چې کم ایکسیسری پیګمنټس دي چې فوټوسینتیسس کې هیلپ کوي زموږ سره، کیروټینایډز، کیروټین، بیټا کیروټین، زینتوپیلز وغیره. دغه رنګې زموږ سره که فرض که موږ لاړ شو د دې هیبیټاټ ته چې ډاینوپلیجیلیټس په موږ سره په کم ځای کې موږ ته میلاویږي. نو یاد ساتئ دا ممبرز چې دي فرش واټر کې هم موږ ته میلاویږي او میرین واټر کې هم موږ ته میلاویږي. مخکې مې درته ویلي چې فرش او میرین واټر څه ته وایي؟ هغه واټر چې هغې کې سالټ کنسنټریشن لو وي، کم وي، نو هغې ته موږ فرش واټر وایو. چې په کم کې سالټ کنسنټریشن های وي نو هغې ته موږ څه وایو؟ میرین واټر ورته وایو. نو دې دواړو کې به موږ ته دا ډاینوپلیجیلیټس میلاویږي. ټیک ده. سیلوال ته که فرض که موږ راشو نو سیلوال خو اوله خبره دا ده چې په دې ډاینوپلیجیلیټس کې په دې پروټیسټ کې میسینګ وي. څه وي؟ زیات تر ممبرز کې سیلوال ایبسنټ موجود نه وي. خو که په بعضې ممبرز کې پریزنټ هم وي نو بیا دا د څه نه جوړي؟ ویچ ټایپ آف کیمیکل د سیلوال از میډ؟ سیلولوز. د سیلولوز نه بیا دا جوړي. ټیک ده. پلیجیلا مې درته مخکې ووایي چې دا موټایل دي. ولې موټایل دي؟ بیکاز دی هیو پلیجیلا. پلیجیلا پکې شته دی او پلیجیلا پکې څو دي؟ 2 دي. اوس دلته امپورټنټ خبره دا ده که تاسو چېرته ډاینوپلیجیلیټس وګورئ نو دا ډاینوپلیجیلیټس چې دي نو دا ډېر عجیبه غوندې دي. که داسې ډایګرام زه تاسو ته ډرا کړم ستاسو د پوهې دپاره نو زموږ سره څه یونیک غوندې ټایپ ارګانیزمز دي. په دې کې 2 قسمه ګروز وي. څو قسمه ګروز وي؟ 2. یو ګرو کې زموږ سره یوه پلیجیلا چې دی دا د دې باډي نه غیر چاپیره انسرکل شوی وي، لکه څنګه چې بیلټ نه دی، بیلټ د بیلټ په شان خلکو بیلټ اچولی که نه د ملا نه غیر چاپیره. نو داسې د یوه پلیجیلا د دې سیل نه غیر چاپیره د باډي نه څه وي؟ انسرکل شوی وي. نو میک ا بیلټ. نو دا څه کوي؟ باډي انسرکل کوي. څه کوي؟ باډي
انسرکل کوي او دا سیکنډ فلیجیلا چې دا نو دا د اولنۍ ته پرپنډیکولر وي څه وي پرپنډیکولر دا د بله ګروپ زموږ سره موجود دي چې په هغې کې دا فلیجیلا څه پرته وي دی یو ته پرپنډیکولر خو پیژنئ که نه په 90 انګل باندې چې وي نو تاسو وګورئ یو هغه فلیجیلا شو یو دا شو دلته موږ سره 90 انګل جوړېږي ټیک ده نو دا بله ورته لاندې پرته وي پرپنډیکولر او دا یوه چې دی دا د باډي نه څه وي انسرکل وي نو دا ډېر یونیک چې کوم دی د فلیجیلا پوزیشن دی په دې پلانټ لایک پروټیسټ کې اوس زموږ سره چې کومه فلیجیلا موږ سره بیلټ لایک ده نو دا څه کوي دا زموږ سره باډي چې کوم دی دا څه کوي روټیټ کوي باډي څه کوي سیل روټیټ کوي لایک ا ټاپ د لاټو په شان ټاپ نه لاټو لډو چې ورته موږ تاسو وایه ګرځي چې که نه داسې په خپل ځای باندې نو دا یوه بیلټ لایک فلیجیلا چې دی دا د باډي چې دی دا روټیټ کوي او دا بله فلیجیلا چې دی دا څه کوي دا باډي لا ډایرکشن کې موشن ورکوي په یو خاص ډایرکشن کې ولا یا دې ډایرکشن ته یا داسې یا مخې ته یا شاته په یو ډایرکشن کې ولا حرکت ورکوي او دا یوه یې څه کوي نو دی چې کله حرکت کوي نو دی داسې هم چورلي او داسې هم رواني پوهېږه په خبره باندې که نه نو دا د ډاینو په ډاینو فلیجیلیټس پوه شوئ چې څه شی دی یونیسیلولرز دي موټایل دي اټوټراپکس دي یعنې فوټوسنتھسس کوي کلوروفل اے سی پکې شته کیروټینایډز دي پکې پریش واټر دي میرین واټر ممبرز دي پکې سیلوال پکې نشته که په چا کې شته دی د څه نه جوړ دی د سیلولوز نه جوړ دی فلیجیلا پکې څو دي دوه دي یو کم قسم ده which encircle the body like a belt or the second one is like placed in the perpendicular position د دوانو کار څه دی یو ډایرکشن ورکوي او دا بل څه کوي د ټاپ لایک باډي څه کوي روټیټ کوي بل دا خبره ده چې دا ممبرز چې دي نو دا ریډ ټایډز جوړوي څه جوړوي ریډ ټایډز سمندر سره په خوا او شا کې چې کوم دی چې کله په سمندر کې که دې خیال کړی دا اوبه په بره لاړې شي نو دې ته ټایډ وي دې ته څه وایي ټایډ مونږ وایو ټایډس چې دی هغه چپه په بره لاړه ټیک شو نو په دغه دوران کې دا د کوسټل ایریاز کراس کی دا ساحلي علاقو ته دا اوبه لاړې شي ډېرې لرې لرې څوک کراچۍ ته تلي ته به پته وي د اوبه د چپې سره ډېرې لرې لاړې شي نو بعض ځایونو کې جوور ځایونو کې پای کې د اوبه پاتې شي تالاب غوندې په شکل کې اوس په دغه کې څه چلو شي دا ډاینو فلیجیلیټس چې دا څه وشي ګروت وکړي ډېر ګروت وکړي او د هغې نه یو داسې د اوبړی چې په خوړ کې ډېرې زیاتې وشي که نه هغې دې ته بلوم وایي دې ته څه وایي بلوم ورته په انګلیش کې وایي ټیک ده نو دې دا چې کوم څیز جوړی په دغه تالاب کې نو دغه ځای کې چې کوم دغه د جوړ کو دا ریډ په نظر راځي نو دې ته ځکه څه وایي ریډ ټایډز ورته وایي یا دغه اوبه سرې بیا ښکاري دا د څه په وجه سرې ښکاري په دې کې ډاینو فلیجیلیټس موجود دي څه پکې موجود دي ډاینو فلیجیلیټس نو دا ساحلي علاقو کې به تاسو ته په نظر راځي ټیک ده ها اوس راځو مونږ سیکنډ کلاس ته د پلانټ لایک پروټیسټ چې هغې ته څه وایي ډایټومز ورته وایي څه ورته وایي ډایټومز چې دي دا زموږ سره یاد ساتئ میډ اپ اف ټو شیلز د څو شیلز نه جوړ دي د دوو شیلز نه یو شیلز چې دی نو هغه لاندې وي او دا شیلز چې دي نو دا سمال باکسز دي څه دي سمال باکسز with leads ته به داسې وایي چې دا صندوق دی او د صندوق د پاسه لیډ هغه سر پروت که نه هغه سر چې دی هغه په دې بل صندوق په دې دغه کې څه شي نیم فټ شي او سر بند شي خیال هم کړی که نه څه ځای پورې پکې دا دننه ننوځي بیا یې تاسو ته تاله ووښئ بند یې کوئ نو دا بلکل لوک لایک دیټ داسې ټیک ده نو دا زموږ سره دوه شیل شو او ته به وایي چې د پاسه پې دا سر پروت دی بند کړی دی یا په دې کې مختلف شکلونه شته دی څه پکې ګول دي ټیک ده نو دا ګول ډبې که تاسو لیدلی ګول ډبې د کریمو یا د څه یو بل کې داسې ورکوي او بند یې کوي بلکل ایګزیکټلی داسې غوندې د پالشو ډبې خو لیدلی صحیح ده نو دا د هغې په شان بلکل باکس لایک ښکاري او د پاسه دا بندیږي مختلف شکلونه دي پکې درې ګوټه پکې هم شته زموږ سره ګول پکې هم شته دی ګول شکل والا پکې هم شته ټیک ده مختلف شکلونو والا دا دي دا دې ته یاد ساتئ دې ته جیولز وایي دې ته څه وایي جیولز اف د ورلډ دا دومره زیات ښایسته وي که نه دومره ښایسته وي په مایکروسکوپ کې مختلف کلرز کې ښکاري ګولډن کلرز کې ښکاري
د موست بیوټیفل چې کوم دی که نه پروټیسټ دی دا په دنیا کې ته به وایې چې دا چېرته ګولډن ملغلرې په دې دغه کې اوړي راوړي ټیک دا ډېر ښایسته ښکاري فوټوسنتھیټک پیګمنټس پکې څه دي کلوروفیل ای دی سی دی کیروټینایډز دي اوس ګوره یاد ساتئ په ډاینوپلیجلیټس او په دې کې دومره فرق نشته سیز یو دی په هغې کې هم شیلز دی دې کې هم مطلب شیلز دي خو دې کې فرق او په هغې کې دا دی چې دغه موټایل دي او ډایټوم څه دي نان موټایل دي ډایټوم زموږ سره څه دي نان موټایل دي دا خبره کیپ ان مایند کوئ چې په دې کې فلیجیلا ایبسنټ وي څه وي فلیجیلا ایبسنټ وي او هغې کې فلیجیلا دوه فلیجیلا پریزنټ وي اوس یاد ساتئ بله خوبي دا ده چې په سمندر کې دا دومره زیات وي چې دې ته پلانکټانس هم وایي څه ورته وایي پلانکټانس سمندري بوټي چې ورته مونږ وایو په شکل کې به ورته زه دا ووایم پلانکټان سمال مایکروسکوپیک ټیک شو اوس دا پاسل په دې کې چې کوم پاسل ډایټومز دي د هغې په باره کې دا راځي چې د سمندر په ویښ کې دا جمع شوي دي دا چونکې شیلز دي کلکیریس شیلز نه دا جوړ دي سلیکا شیل شو کاربونیټ شو د هغې نه د دې دا دیوالونه جوړي دا په ځمکه کې کته په دې ویښ کې ناستي د هغې د وجې نه د دې نه یو راک جوړ شوی دی یو ارت یو خاوره غوندې راښکړې ده چې دغې خاورې ته څه وایي ډایټومیشیس ارت ورته وایي څه ورته وایي ډایټومیشیس ارت چې کوم پخواني مړه شوي دي او هغه په ځمکه کې جمع شوي د هغې شیلونو نه داسې یو ته جوړ شوی دی چې هغې ته څه وایي ډایټومیشیس ارت او دا ډایټومیشیس ارت ډېر زیات امپورټنټ دی دا په پینټس کې استعمالیږي په ټوتپیسټ کې استعمالیږي ټوتپیسټ دغه رنګې په کریمز کې مختلف قسمه کاسمیټکس کې استعمالیږي ټیک د وارنش کې مطلب مختلف پلټرو کې پلټرې تیرغی چې کم پلټرز دي په مختلفو سیزونو کې بیا دا خاوره چې دی دا استعمالیږي ډېره زیاته قیمتي خاوره ده ټیک ده نو دا ریپروډکشن چې دی نو په دې کې اسیکشول دی سیکشول ریپروډکشن پکې کامن نه دی کامن ریپروډکشن پکې څه دی اسیکشول دی ډېر شاذ و نادر پکې څه کېږي سیکشول ریپروډکشن کېږي صحیح ده مونږه ډاینوپلیجلیټس ډایټومز کلاسز ووي اوس مونږه د پلانټ لایک پروټیسټ چې دی نو تھرډ کلاس ته راځو چې هغې ته براون الجی وایي څه ورته وایي براون الجی براون الجی بیسیکلی دا زموږ سره پلانټ لایک پروټیسټ دی خو د براون نه پته لګي د نیم نه پته لګي چې د دې کلر به څنګه براون وي ټیک ده ښکاري به براون په نظر باندې یاد ساتئ که سمندر ته تاسو چېرته لاړ شئ نو زیاتر چې کوم کولډر اوشنز دي ګرم په ځای باندې چې کوم کولډرز دي نو زیاوي چې زیاتر پای کې دا ډېر زیات موجود دي او د ټولو نه واضحه او په غټ مقدار کې چې کوم غټه ایل جی پرته ده نو هغه کومه یوه ایل جی ده براون ایل جی ده په سمندر کې ټیک شو په دې کې غټه خوبي دا ده چې په دې کې څنګه چې په پیشز کې بلیډر موجود دي په باډي کې د هغې په وجه د هغه په اوبو کې په سویمنګ کې هغه ته مسله نه وي هغه سر لم راځي چې د هوا نه ډک کیږي سر له راخیږي شناس په شان کار کوي او چې هوا تې وباسي ډاون اپ د باټم اف د سی لاړ شي دغه رنګې په دې کې د هوا داسې بلیډرز دي پوکڼۍ غوندې وي په پلانټ په دې ایل جی کې د هغې په وجه باندې دا ایل جی چې دی چې کله دا ټایډس چپې په بره ځي نو دا ورسره په بره لاړ شي ځکه بایوینسي کې کار کوي هیلپ ورکوي څه کوي په پلاټینګ کې هیلپ ورکوي ټیک ده که نه دغه رنګې په دې کې زموږ سره یو امپورټنټ چې کوم دی نو فیکټر دی چې هغې ته یا مطلب کیریکټر دی چې هغه به دې کې کېږي هغې ته الټرنیشن اف جنریشن وي په دې کې زموږ سره کلیر کټ پته لګي سپوروپایټ او د ګمیټوپایټ پته پکې لګي ټیک ده نو دا سپوروپایټ چې دی هغه ګمیټوپایټ جنریشن جوړوي او ګمیټوپایټ څه جوړوي سپوروپایټ جوړوي سپوروپایټ جنریشن هغې ته وایي چې هغه سپورز پیدا کوي او د سپورز نه بیا څه جوړیږي ګمیټوپایټک جنریشن ډیولپ کیږي بیا ګمیټوپایټ جنریشن څه کوي ګمیرز جوړوي میل او فیمیل ګمیرز د هغې د زایګوټ او فرټیلایزیشن سے بیا زایګوټ او زایګوټ نه بعد بیا سپوروپایټ چې دی هغه رغېږي نو یو لږي بل جوړوي او بل لږي بیا ورپسې بل جوړوي نو دا یو سلسله یو بل پسې آګې پیچې را روانې وي دې ته څه وایي الټرنیشن اف جنریشن ورته وایي په دې کې زموږ سره یو اګزامپل ستاسو په کتاب کې ورکړی کیلپس چې دی دا د ټولو نه لارج براون ایل جی دا غټه د دې باډي ته تیلس وایي څه ورته وایي تیلس ورته وایي تیلس هغې باډي ته وایي چې په هغې کې مونږ د روټ او سټیم او د لیف کې فرق نشو کولی په هغې باډي کې څه نشو کولی په روټ سټیم
او لیپ کې فرق نشو کولی. یاد ساتئ دا داسې غونتې یو اوږد غونتې باډي وي ښکاري او دا زمونږ سره د راک سره د یو روټ لایک سټرکچر په ذریعه باندې داسې وي اټیچ وي چې دغې ته څه وایي هولډ پاسټ ورته وایي. څه ورته وایي هولډ پاسټ. او د دې د سټیم غونتې لایک سټرکچر ته سټیپ وایي او د دې نه چې کوم لیپ لایک سټرکچر بیا ایرایز شوي وي داسې نو دغه زمونږ سره خو ورال دا باډي چې ده دا زمونږ سره څه ده دې ته دا بلیډز دي دیز آر د بلیډز یعنې دا لیپ لایک سټرکچرز دي او دې باډي ته چې کوم دی دې ته څه ویلی شي this is the thallus body او دا د کته په ویښ کې د چټان سره نښتې وي او 100 میټر تقریبا دا اوږده وي. دا تاسو سوچ وکئ 100 میټر چې دی نو چې تاسو واخلئ دا څومره کافي غټه ایل جی ده. کیلپس چې دی از ون اف د لارجسټ براون ایل جی. ټیک ده چې دا په سمندر کې وي او دا ډېر زیات امپورټنټ کلاس دی د پروټیسټ ځکه چې دا سورس اف فوډ دی د فشز دپاره. څومره سمندري حیات دی اکویټیک لایف دی دا زیاتتر څه خوري دا براون ایل جی خوري. دا د هغې دپاره سورس اف فوډ هم دی. ټیک ده نو یاد وي چې براون ایل جی زموږ سره څه ده په سمندر کې واضحه او په غټ لیول باندې په غټ مقدار کې چې کومه ایل جی ده ښکاره ایل جی نو هغه څه ده براون ایل جی ده. د دې ایل جی دا خوبي ده چې د دې په دې باډي کې ځای په ځای خالي ګیپ سي چې هغې ته څه وایي ایر بلیډرز ورته وایي. څه ورته وایي ایر بلیډرز. نو دغه ایر بلیډرز په وجه دا په سمندر کې څه کوي پلوټینګ کوي چې ټایډز چپه په بره لاړه شي پای کې په بره دا ځي رواني. ټیک ده او د هغې اګزامپل کیلپس شو. ها راځو مونږ بل کلاس ته چې هغې ته روډوپیټا وایي. دا پلانټ لایک پروټیسټ دی 4 نمبر. روډو معنی د ریډ پیټا مینس پلانټ نو دا مونږ سره ریډ ایل جی ده. دې ته څه وایي مونږ جنرلی ریډ ایل جی. دا چونکې ریډ کلر په زیاتر په نظر راځي ریډ په نظر راځي په کوم اوبو کې چې دا موجود دي نه هغه اوبه هم سرې ښکاري نو دغه وجې نه دې ته ریډ ایل جی وایي. خو دا ضروري نه ده په دې کې دا ریډ ولې ښکاري په دې کې ریډ پیګمنټ موجود دي چې هغه ریډ پیګمنټ ته ریډ کلر پکې موجود دي چې هغې ته څه وایي پایکو ایریترین ورته وایي. څه ورته وایي پایکو ایریترین. دا پکې ریډ کلر دی د دې په وجه باندې دا ریډ ښکاري خو ضروري نه ده چې د هر یو رکن دی ریډ ښکاري. بعضې چې دي نو هغه په دې کې یلو هم دي ټیک ده او داسې اورنج او مختلف کلرز په دې کې شته دی خو په دې کې زیاتتر چې دی کم کلر دی ریډ کلر دی. ټیک ده نور کلرز پکې هم شته. یاد ساتئ دا امپورټنټ په دې دی چې دا کورل ریپس جوړوي. څه جوړوي کورل ریپس. تاسو به په انیمل کینګډم کې ووایئ مخکې چې کوم انیمل ډایورسټي اف انیملز را روان دی په هغې کې زموږ سره به تاسو کورل ریپس ووایئ په پایلم زموږ سره پولیپس چې ورته مونږ وایو پولیپس چې دي نو دا کورل ریپس جوړوي. د دې په دې باډي د پاسه کیلشیم کاربونیټ او د مختلفو منرلز چې دي هغه ډیپازیټ کیږي او هغه یو شیل غوندې رغوي یو شیل چې هغه بیا یو بل سره یو ځای شي داسې یو جزیره غوندې هم جوړه کړي په دې اوبو کې نو دغه چې دی نو کورلز جوړوي خو په هغې کې زموږ سره ریډ ایل جی هم حصه اخلي. ریډ ایل جي څه ممبرز داسې دي چې هغه هم په دې جوړولو کې حصه اخلي هیلپ ورکوي نو په کورل ریپس کې نو ځکه دا د هغې دپاره څه دی امپورټنټ دی. ټیک ده بل چې دی د دې کلاس نه مونږ ته امپورټنټ سبسټنسز هم میلاویږي چې پای کې یو سبسټانس دی چې هغې ته څه وایي کیراجینین. څه ورته وایي کیراجینان. کیراجینین چې دی نو دا مونږ سره تکنینګ ایجنټ دی. دا څه دی تکنینګ ایجنټ دی یعنی دا زموږ سره د آیس کریم چې دی دا په هغې کې استعمالوي د آیس کریم نرم وي بیا د دې په وجه باندې تاسو خیال کړی اوبه فریج کې کېده وایي هغه څه شي ګډ شي کرپ بیا کوي. ټیک ده خو چې دا پکې میکس کي په دې دغه کې نو د هغې په وجه د هغې څه شي یو خو ټینګ شي او بل نرم شي. ټیک ده دغه رنګې دا په سوپو کې او په مختلفو شیزونو کې دا استعمالیږي ایز ا تکنینګ ایجنټس. ټیک ده نو دا یو اهم سبسټنس دی چې دا د دې نه موږ سره حاصلیږي. کلیر شو؟ ها زموږ سره 5 نمبر کلاس چې دی هغې ته موږ کلوروپیټا وایو. دې د کلوروپیټا ولې وایي د کلورو مطلب دی گرین او پایټا مطلب دی پلانټ. چونکې دا پلانټ لایک پروټیسټ دي نو دې ته موږ گرین ایل جی هم وایو. څه ورته وایو گرین ایل جی. ټیک شو؟ د دې کلاسو کریکټریسټیک دا دي چې په دې کې یونیسیلولر ارګانیزم شته دی سنګل سیل
په دې کې ملټي سیلولر شته، مور دین ون سیل باندې مشتمل شته، او په دې کې کلونیل هم شته. کلونیل هغه ارګانیزمز ته وایي چې په هغې کې سیلز یو بل سره رایوځي شوي یو کالوني جوړه کړې وي، خو ملټي سیلولر نه وي. ملټي سیلولر کې دا دغه دی چې په هغې کې سیل یو بل سره ډېر زیات کمپیکټ وي، یو بل سره اټیچمنټ او د یو بل سره کوارډینیشن چې دی هغه مضبوطي. په کلونیلز کې زموږ سره جسټ کالوني وي چې یو ځای ژوند تیری او ټایم پاس کوي، ټیک شو، او مختلف جابز یو بل سره ډیوایډ کړي وي. بل خوبي دا ده چې دا اکویټیک دی، چېرته واټر وي دا ګرین الجی به هلته تا ته میلاویږي. بل دا به تا ته په مایسټ پلیسز کې میلاویږي. دا د دې څه شو هیبیټاټ، دا یې څه شو هیبیټاټ د اوسېدو ځای. کوم ځای نمدار ځایونه دي، دیوالونه د ونو تنې منې یا مطلب ځمکه داسې لمده، په هغه ځای کې به ګرین الجی تا ته میلاویږي، ټیک شو. سیلوال چې دی نو دا زموږ سره په ګرین الجی کې د سیلولوز نه جوړي، او په دې کې چې کم خوراک سټور کیږي په سیل کې دننه، نو هغه د څه په شکل کې سټور کیږي؟ د سټارچ په شکل کې. نو دې کې دا دوه خوبۍ داسې دي چې دا زموږ سره د پلانټ خوب کریکټرسټیک، د هایر پلانټس کریکټرسټیک دي. بله خوبي چې د دریم نمبر غټه چې هغه په دې کې موجود ده نو هغه کلوروفیل ای دی او بی دی. کلوروفیل ای او بی چې دی دا په ګرین پلانټس کې موجود دي. نو یو خبره څه شوه؟ د سیل وال از میډ اپ اف سیلولوز. بله خبره خوراک پکې سټارچ دی، او سټارچ په هایر پلانټس کې هم وي. زموږ سره الو شو، داسې غنم شو، جوار شو، په دې کې خوراک د څه په شکل کې سټور کېږي؟ سټارچ. او دغه رنګې فوټوسنتیټک پیګمنټس چې دی نو هغه کې کلوروفیل ای دی، بی دی، او دا چونکې په هایر پلانټس کې هم څه وي؟ پریزنټ وي. دیټ از وای کلوروپیټا یا ګرین الجی از کنسیډر ټو بی ancestors of the higher plants. ancestor of the higher plants. دا ویلی شي چې دا د هایر پلانټس نیا نیکونه دي، یعنی دا پلانټس چې کوم هایر دي دا د دې نه څه شوي؟ ایوال شوي دي، ایولوشن شوی دی د دې نه، ځکه دې سره ډېر سیمیلارټیز خوري. ټیک ده. سپایرو د دې اګزامپل زموږ سره یو دی سپایروجایرا. سپایروجایرا ورته ولې وایي؟ سپایرو معنی ده سپایرل، او جایرا چې دی نو هغه وایي کروټ. څه ته وایي؟ کروټ. په دې کې زموږ سره کروټ کلوروپلاست موجود دي. کلوروپلاست په کې څه دی؟ کروټ دی. دا زموږ سره سپایروجایرا ده، د هغې سیلز دي، فیلامنټس باډي در دي. نو په دې کې زموږ سره چې کم کلوروپلاست دی نو هغه زموږ سره څه دی؟ هغه سپایرل دی. څه دی؟ سپایرل دی، په دې شکل کې موجود دي. داسې سپایرل کلوروپلاست پکې موجود دي. نو دا زموږ سره سپایروجایرا. سپایروجایرا واحد الجی دی چې په دې زیاتره د اوبړی موبړی چې کوم دي زموږ په خوړونو مړونو کې ټول نه زیات پکې څه شی موجود دي؟ سپایروجایرا وي. ته مایکروسکوپ کې وګورې دا به تاته داسې ښکاري. دا به دا پریکټیکل به انشاءالله مونږ وکړو که خیرې سره، اوس پریکټیکلي به شروع کوو که خیرې. ها دغه رنګې زموږ سره یو بل ګرین الجی ده چې هغه یونیسیلولر د کلیمایډوموناس ورته وایي. کلیمایډوموناس چې دی دا د ناشپاتۍ په شکل کې وي. د څه په شکل کې وي؟ ناشپاتۍ په شکل کې وي. زموږ سره داسې باډي ده، او د دې دوه فلیجیلاز دي پکې داسې بهر ته راوتي وي، او په دې کې کپ شیپ کلوروپلاست وي. څنګه کلوروپلاست وي؟ کپ شیپ کلوروپلاست وي. په دې کې څنګه کلوروپلاست دی؟ سپایرل شیپ دی. شاباسي. او په دې کې کلوروپلاست کپ شیپ دی. ټیک ده. نو دا په دې کې بله خوبي شوه. ولواکس چې دی دا د کلونیل اگزامپل دی. دا ملټي سیلولر شوه، دا یونیسیلولر شو، او دا څه شو؟ کلونیل اگزامپل شو. مونږ درې دغه ویلو دغلته. نو ولواکس چې دی دا داسې یونیسیلولر الجی د یو بل سره کالوني جوړه کړي، او دا 500,000 داسې یو بل سره رايوځي شي، او په کالوني شکل کې ژوند تیری. دې سره فلیجیلا موجودي، باقاعده څه خوراک تیاری، څه کالوني له حرکت ورکوي، ټول چې دی یو بل سره جاب یې ډیوایډ کړی. نو دا زموږ سره ګرین الجی یا کلوروپیټا شوه. کلیر شو دې ځای پورې؟ یاد به ها یو asexual reproduction دی. یاد ساتئ په دې کلاس کې نو هغه په زوسپورس په ذریعه کېږي. زوسپورس څه ته وایي؟ زو مینس انیمل، سپورس. نو دې سپورس کې فلیجیلا موجود دي، داسې دا موټایل سپورز دي، د فلیجیلا په ذریعه حرکت کوي په اوبو کې. نو دغه په ذریعه باندې چې دی زموږ سره asexual reproduction کېږي، خپل نسل سیوا کوي. او sexual reproduction چې دی دا د کنجوګیشن په ذریعه کېږي. کنجوګیشن کې زموږ سره دوه الجی یو بل سره داسې رانږدې شي، او د یو بل سره څه وکړي؟ یو
کنجوګیټډ ټیوب جوړ کړي او د هغې په ذریعه د نیوکلیای چې دی یو بل سره څه کړي شیر کړي نو دغه چې دی نو سیکشوال ریپروډکشن دی یعنی کنجوګیشن دی زموږ سره ټیک ده نو په دې طریقه دا خپل ریپروډکشن کوي